سلامونه والو منوالو دستا سو مرګړی ابو سید خان یم نیکی جبران رکو حق رسیدیو کن داغه د فاروت من هیل ٹی وی او سو شیرون علی کلی دی هغه بلا نادان بتا ستوري او وړیر بهانی سره یعنی کی بهانه دا واړو زم اچرم دا ویډیو د سینا چې تاسو تاسو خپل خپلوانو ته په دې ویډیو باندې خپشي پن هیل ټی وی هغه ستاسو سره په غم کې شریک دی عزیز خوشحاله اوسی په امان جبرانه خوشحاله اوسی په امان جبرانه شباغیچه دی گورستان جبرانه خوشحاله اوسی په امان جبرانه شباغیچه دی گورستان جبرانه ته خبر نه یې چې پتا پسې اوس ته خبر نه یې چې پتا پسې اوس څومره خپه دي ستا یاران جبرانه زما د زړه یوه ټوټه وي زویا زما د زړه یوه ټوټه وي زویا اوس به زه چاته ویم جبران جبرانه یا ځواني مرګه بدنصیبه ګله یا ځواني مرګه بدنصیبه ګله یا د مور پلار د زړه ارمان جبرانه لا خو پوچی وي لا ګل شوی نه وي لا خو پوچی وي لا ګل شوی نه وي در باندې راغللی خزان جبرانه زمونږ په زړونو کې به ټول عمر یې زمونږ په زړونو کې به ټول عمر یې مونږ ته یې ستوری د آسمان جبرانه الله دې درکړي جنتونه درله الله دې درکړي جنتونه درله ښه دې نصیب حورې غلمان جبرانه الله دې درکړي جنتونه درله ښه دې نصیب حورې غلمان جبرانه کله دې یو او کله بل ښکلوم کله د یو او کله بل ښکلوم دې را سره ستا تصویران جبرانه کله د یو او کله بل ښکلوم دې را سره ستا تصویران جبرانه او هغوی خو تا سحر ماښام یادوي هغوی خو تا سحر ماښام یادوي ستا رونه خویندې خپل خپلوان جبرانه خوشحاله اوسي په امان جبرانه خوشحاله اوسي په امان جبرانه درته دعا کوي نادان جبرانه Thank you.